اولاد ته مو وعده وکړی او د زنا دروازې ور بند کړی. اولاد ته مو وعده وکړی ځکه هغوی پر تاسې حق لري. اولاد ته مو وعده وکړی او هغوی د موټ وهلو د پلید مرض څخه وژغوري. اولاد ته مو وعده وکړی ترسو په ټولنه کې فساد زیات نشي. اولاد ته مو وعده وکړی ترسو د نبی علیه الصلاة والسلام امت ډیر شي. اولاد ته مو وعده وکړی ترسو تلیفوني اړیکې جوړې نشي. اولاد ته مو وعده وکړی ترسو د هغوی سترګې له پردیو تور سرو واوړي. اولاد ته مو وعده وکړی ترسو پټې یارانې او عاشقي شروع نشي. اولاد ته مو وعده وکړی او د تیښتې مخه ونیسئ. اولاد ته مو وعده وکړی او دا بېخویستونکی رواج چې ولور ده ختم کړئ. لنډه دا شوه چې د خپل بالغ اولاد په واده کې تاخیر مه کوئ. والسلام.